د جیوکراسي اغیزه د جیوکراسي په برکت د ځنګله هوا سوې یارانه په ځنګله کې د ژوو ترمنځ فضا سوې شاعرانه هلته جیوکراسي وه زمری ناست د اوسۍ تر څنګ په کوی قاف کې لکه تور دیب د شاپیرۍ تر څنګ لکه خپلوانو ګیلې کولې ژوو د جنګ هره خواته ازاد شوي وه د ژوو ګرځېدنګ یو بل یې په کړو د پخوا د جعالت غندل کټ کټ به یې په خپلو کړو ناشولت خندل په جیوکراسي کې سوه ژوي سره ټول انډیوالان تریخ واخوش پکې سوه سره ټول دوستان اوس یې راسه درسه وه سره له یو له بله لوبې یې کولې واړه بچانو سره په یوه پله زمري ویل اوسۍ ته مه کوه د خدایه نور ارمان راغلي په ځنګلي کې د جیوکراسۍ دي نور دوران اوسۍ او زمري سوه سره خواږه دوستان کورو ته د یو بل تلل لکه ښه خواږه یاران زمري وویل زه تا بیبي ګل بولم ته ما اغا جان بوله دواړه په ژوند کو موږ د یوې بوتې دوه ګلان بوله هر وخت به زمري په لکۍ له اوسۍ مچان شړل اوسۍ هره ورځ د زمري غار ته خوشبویه ګلان وړل یو ورځ د اوسۍ بغارې سوې چیرې یې زما مشکونډۍ د ټول چم ګاونډ یې وپوښتله تا لیدلې نه ده زما غرڅنۍ رژېدېدله په ژړغوني غږ یې کولې اړمکۍ په ساندو ساند یې ژړل وهلې سلګۍ شړلې خپله ستړې ستومانه سا په اوږو په ډډ ستون یې وپوښتله له هغه په خوږو نه چې زما بچی بنده سوې د غره په څنډه هغه د دې خبرې په اورېدو غره ته سو په منډه زمری په غړومبي هر خواته لکه خاینپال وګرځېد په غړومبي دې خوا اخوا لکه مینپال وګرځېد د چاو زونګه ورسېده د اوسۍ تر غوږه زمري خوړلې ده له نوکانو وری تر غوږه اوسۍ هره خواته سوه په ترپکو دربنچکو د لالکو غار ته رئیس وه په خیزکو جفتکو د لورکۍ یې ولیده د زمري تر څنګ اډوکي د زمري د غار مخې ته په وینو رنګ پوستکي په برګو یې وکتله خولې سوې په راماتي اغاجان لا خوړل هغه غوښې چې وې پاتې کرار کرار خوړل په اشتیا د ورۍ شمزۍ اوسۍ له ورایه ولیده د خپلې قبلۍ مغزۍ ویل یې زونګه ده چې تا خوړلې زما قبلۍ تا له پښو تر ککړې دوه خړپه کړې زما غزالۍ هغه ویل د اخري ګولې د کښته کېدو وروسته سبحان الله ته د شر اچولو بنې خبره ادو ورسته ووایه د خورزې غوښه په کوم مذهب روا ده زه کافر یم چې وخورم هغه چې ناروا ده اوسۍ د خپل قبلۍ اډوکې ته رډ رډ کتل هغه ام څټل ام له بړاسه ورته رډ رډ کتل هغه ویل د اډوکې چا راوړي مخ ته زما د غار موخه یې ده چې وشلی وي د دوستي ستا او زما تار وسترګې هغه ویل کراسي تا ته غواړي نیاوتون سره چرم هغه چې زموږ ترمنځ غواړي بیلتون زه د خپلې خور په سر او سترګو منم سزا که څه زه غدار نه یم بیا هم ستا منم جزا بیا په زړه تور هغه ورته په ګونډو سو د هغې د لاسو او پښو او مخ په مچېدو سو ویل یې زما یې غاړه ستا یې دا تېره چاړه زما په غاړه په پټو سترګو کړه تېره چاړه واخله دا زما وړ ناسنت زوی که ټوټه ټوټه په مزه مزه یې خوره پسته غوښه له څټه اوسۍ له درد خپله تتۍ په مځکه وموښله په داسې ښه فیصله یې په تکه تپارکه وژړله پخوا به هغه اوسۍ نیوله په ډېر بې درکه زیار اوس یې د غار مخې ته ولاړه وه زیرکه تیار کراسي ښه ده د دوو امزورو په کچه مبارکه نه د زمري او اوسۍ اړیکه وچ په مچه متبرکه هغه زیرکه وغولېده د جیوکراسي په نامه ډېر رالوېدلي دي دلته د کراسۍ له بامه هغه کمهانده خپله راغله زمري ته نږدې د خوشباوري اړیکې یې کړې زمري ته اوږدې په بې عمله خبرو باید ونه غولېږئ هوښیارانو نوره کراسي مراسي نه چلیږي آن په ایوانانو